सादा बादना दान यमाज दास्ता जानान यमाज जानान जानान दास्ता जानान यमाज पता मैं यमस्ताद मिनी कदर दान यमाज दास्ता जानान यमाज जानान जानान दास्ता जानान यमाज लोस्ता वफा कम्मा दर पसी उगूरा पागल से ग्रीवान यमाज दास्ता जानान यमाज जानान जानान दास्ता जानान यमाज उख्तुन जल में यमना पगटा नतावान यमाज दास्ता जानान यमाज जानान जानान दास्ता जानान यमाज सोक दादाजी रे का खान बाबा दा जमा मरकरी था मां तो खुद शिकल न टबककारी बिल्कुल द नखे मेंस दे विश्तो खान बाबा दा डमदे चलता सतर औस्ते न मंसूरा ओहो खान बाबा कमान
داسې کومه دنیا ورانه شوه چې ته پې دومره غوسه ها دنیا خوروانه شوه بچې د ننګ او د غیرت د حیا او د پښتو د بشرۍ او د کشرۍ اوس په نواب خان بادر ته خلک پیغورونه ورکوي چې د خان بادر وسې په ترخونو کې ډبې ګرځي ډبې وظالمان ما خو خپل ټول جایداد ستا فدم کو او خپله د مشرۍ د فخر نه ډکه شمله مې ستا په سر کېښوده او تا هغه شمله د ډبې په خپو کې غزار کړه چغې مو خان بابا که جایداد دې زما په نوم کو نو څه احسان دې راباندې نه کړی ستا په جایداد باندې زما پورا حق دی ولې چې ستا نه مخکې ستا نیکه او د هغه نه مخکې د هغه نیکه خپل جایدادونه خپل نسو پسې لیکلي دي او پاتې شوه د ټمو خبره نو خان بابا ټمې ګډول د نوابانو عادت دی او په درخ کې ګرځول مشغوله او په ټمو پیسې لزول د نوابانو شان دی شان خو زموږ خاندان په هغه نوابانو کې نه دی زما نه مخکې زما پلار او د هغه نه مخکې د هغه پلار چېرې د ډبې په ګونګروګانو کې خپل عزت غیرت او پښتو نه ده هېره کړې دې نه مخکې چې زه تا د کور وباسم دا بې حیا جینۍ زما له کوره وباسه ویې باسه خان بابا دا زما بیزتی دا خدا جینۍ دلته ایسارېدل زما بیزتي ده خان بابا دا جینۍ به دلته رانشي منصوره خان بابا خان بابا خان بابا خان بابا خان بابا قبول گزار دیو کو خان بابا نو عزت پر بخبل لاس کی وی دا جینۍ بدل ترنسی او کستا دا جینۍ نی خوخه نو ته دې کور نتلې شي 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 کور چې زموږ د خاندان په یو پیړۍ کې د چا جینۍ نه ده پیدا شوې د چام چې پیدا شوی دی نر پیدا شوی دی نر دا خدا الله کار دی په دې کې زه څه کولی شم درجي د خدای خاطر وکړه هغه ماشوم باندې رحم وکړه ستا دې په دې شان شوکت قسم وي په دې نواب دې قسم وي ستا وبکا زمانو وبکا په کم کور کې چې د اولاد د خوشحالو نه زیات اهمیت دولت او د دروغو رواجونو ته ورکولی شي نو په هغه کور دی اور ولګي